هو د یوې سپین سرې ښځې کور ورجارو کاوه او پاکاوه، حال دا چې دی خلیفة رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او امیر المؤمنین و. د یوې سپین سرې ښځې کور ته ورتلی او ورجارو کاوه، او دا موږ یو. موږ د یو شي یا ځای په پاکولو او جارو کولو شرمیږو، مگر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته وګوره، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلیفه او امیر المؤمنین دی. د سپین سری و کور ته ورځي وایي ته مه پاکوه، زه به در پاک او جارو کوم، خو موږ د خپل مور او پلار په کومک شرمیږو. سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته د مؤلفة القلوب څخه یو نفر راغلی. مؤلفة القلوب هغه کسان و چې نوي به مسلمانان سوي و، او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم به د دوی د جذبولو د پاره و دوی ته هدیه او عطیه ورکولې. نو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته په خلافت کې ودته د دوغ نفر څخه یو نفر راغلی، اول یا خلیفة رسول الله هل ته یو متروکم ځکه ده چې د زراعت قابله هم نه ده، دغه مځکه ماته راکړه. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هم د دغه مځکې د ملکیت ورقه ورنوشته کړه، او ویل ولاړ سه چې عمر رضی الله تعالی عنه هم د شهادت پر قسم امضا پر وکړي. دغه سړی چې د نوو مسلمانانو او د مؤلفة القلوب څخه و، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته راغلی، اول ابو بکر صدیق دغه ورقه راکړه، اول ته پر شاهد. عمر رضی الله تعالی عنه چې ورقه وکتل ویل یا والله زه هیڅکله نه پر شاهد کیږم، تاسې ته هغه وخت دا شیان درکول کېده چې اسلام ضعیف و، مګر اوس اسلام قوي دی. ورقه یې څیرې او د بینه یې یوړ. دا د چا ورقه وه؟ د خلیفة رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورقه وه. سړی هم و ابو بکر صدیق ته ورغلی، څه ورته وویل؟ ویل والله زه نه یم خبر چې ته خلیفه یې که هغه. اوس نو ته فکر وکړه، که ته یو مدیر یې او یو مؤذب ستا په مقابل کې دغسې عمل وکړي، ته څه کوې؟ مګر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د سړي په جواب کې څه وویل؟ ویل دی خلیفه دی که خوښه وي، هو انشاء. مگر عمر رضی الله تعالی عنه هم متواضع و. عمر رضی الله تعالی عنه به ویل کشکې زه د ابو بکر صدیق په ځیګر کې یو ریښته وای. ورونو، موږ د تواضع یو څو مثاله بیانوو د پاره د دې چې موږ خپل ځانونه حس کو، خپل ځانونه وتلو، او دا را معلومه سي چې تواضع چیرې ده او موږ چیرې یو. ایا دا ممکنه ده چې زه او ته دې ووایو چې کشکې زه د فلانی یا پلانی په ځیګر کې یو ریښته وای، او هغه دې هم زما او ستا حریف او منافس وي؟ یا والله موږ تر هر چا ځانونه لوړ او ښه بولو. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خلافت په وختو کې یوه ډله د عراق څخه راغله چې د ډلې مشر احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه، چې د عراق د مشرانو څخه یو لوی او مشهوره مشر دی، غواړي چې د عمر رضی الله تعالی عنه سره وویني. تاسې فکر کوي چې احنف ابن قیس او حضرت عمر رضی الله تعالی عنهما چیرې سره یوځای سول؟ چیرې سره ولیدل؟ په شترخانه کې د اوښانو د ساتلو په ځای کې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه هلته څه کول؟ هلته یې اوښان خسیانول. فکر وکړئ، عمر ابن الخطاب امیر المؤمنین د صدقې د اوښانو په ځای کې دی، او دی رضی الله تعالی عنه په خپله اوښان خسیانوي، حال دا چې دی امیر المؤمنین دی. او کم وخت چې احنف ولیدی چې رارهي دی، او تاسې پوهیږئ چې احنف د وقار او عزت خاوند و او د لویو مشرانو څخه و، نو عمر رضی الله تعالی عنه څه ورته وویل؟ ویل تعال یا احنف اعن امیر المؤمنین على ابل صدقه، راسه یا احنف د صدقې په اوښانو کې د امیر المؤمنین کومک وکړه، یعنی راځه په کار شروع وکړه. د عراق د ډلې څخه یوه نفر وویل رحمك الله یا امیر المؤمنین، کشکې دې ستا د مریانو څخه یو مریی امر کړی وای چې دغه اوښان یې پاک کړی وای.
حضرت عمر رضي الله تعالى عنه ويل كم رأي تر ما أو تر أحناف ابن قيس دير مرأي دي آياتات ندر معلومة هر حق صوك چه ده مسلمانانو ده كارو تخه يو كار پر غار واخلي دي ده مسلمانانو ده پاره پا حقه درجه كده لكم رأي چه وخفل بادار تده دا حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه توازعه دا اصحاب کرامو دا توازع تخه یو بل توازع دا حضرت علی رضی الله تعالی عنه زوجه دا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم لور حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها چې وفات و بیانو دا رضی الله تعالی عنه بل شده وک چې دا بنو حنیفه دا قبیله څخه و او دا دغه شده څخه زوی پیدا سو چې نوم یې محمد دی او محمد ابن حنفیه ورته ویل کیږي نو حضرت علی رضی الله تعالی عنه د دغه زوی سره ناستی محمد ورته وای یا ابتی پس له رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام څخه څوک بهتر او شد مسلمانانو دی حضرت علی رضی الله تعالی عنه ویل ابو بکر محمد ویل تر هغه ورسته څوک دی ویل عمر محمد ابن حنفیه وای که زه ورته ووایم چې بیا څوک بهتر دی بیا څوک د مسلمانانو بهتر دی شاید راته ووایي عثمان نو مې ورته وویل بیا ته یې خو حضرت علی رضی الله تعالی عنه راته وویل یا بني انما انا رجل من المسلمین ای زویه زه د مسلمانانو څخه یو سړی یم یعنی نه تر چا ښه او لوړ یم بلکې د عادي مسلمانانو څخه یو سړی یم تاسې وګورئ حضرت علی بن ابی طالب رضی الله تعالی عنه خپل ځان څنګه بولي محمد ابن حنفیه رضی الله تعالی عنه وای یو وخت زما او زما د ورور حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما په مابین کې اختلاف پیښ شو ګفتگوی مو سره وکړ حسین ابن علی او محمد ابن علی دوه ورونه دي خوشکه یې سره وکړه سره خوابجي سو محمد ابن الحنفیه فکر وکړي چې خوابجي مو اوږده سوه نو محمد وحسين رضي الله تعالى عنهما ته خط ولېږي چې پکښې لیکلی وه ای وروره زما او ستا په مابین کې خوابدي اوږده سوه ته تر ما بهتر یې او ستا مور زما تر مور بهتره ده او رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرمایي خیرهما الذي يبدا بالسلام یعنی په دوو خوابدو کې ښه او بهتره هغه څوک دی چې په سلام سره اول شروع وکړي او زما بیره داده که اول زه په سلام شروع وکم یعنی اول زه درسم او سلام درته وایم نو به زه تر تا بهتره یم مګر یا ستا دې په خدای قسم وي اول ته په سلام شروع وکړه سبحان الله دوه ورونه دي خوشکه یې سره کړې ده سره خوابدي دي خو یو و هغه بل ته وایي ته تر ما افضله یې ستا مور زما تر مور افضله ده نو اول ته په سلام شروع وکړه چې دغه فضیلت هم ستاسي دغه توازع زه او ته کولای سو چې خپل نفس دغس تر پښو لاندې کړو ورونو هر څونه چې ځانونه کښته کوي هغونه مو الله عز وجل لوړوي من تواضع لله رفعه سیدنا زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه هغه چې وحی یې لیکلې او هغه چې قرآن مجید یې جمع کړی دی د صحابه کرامو لوی عالم او سیدنا عبدالله بن عباس د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د اکاز او د دې امت حبر نو یو ورځ زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه پر خپل اوش سپور و عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه راغلی او د اوش مهاره ونیوی رهیک د عربو په اصطلاح حتی په مشکی دا ډیر کشته اسپک کار دی مریه یا نوکر د خپل بادار سره دغه سکوي نو یې پر ناری کړه مكوا يا عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنه ويل مج امر كرسويو چې د خپل علماء سره دغه سی وک زید ابن ثابت رضي الله تعالى عنه د اوش څخه راکشته سو او د عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لا سن ور مچوي او واي مج امر كرسويو چې د خپل نبي د اهل بيت سره دغه سی وک ورونو دغه خلق و جزرنا او نفسنا متوازع و امام شافعي رحمه الله تواي واي مش دا زمزم و با دا علم دا حاصله ولو پا غرض و چشلي نو علم مزدك که مش دا غا و با دا تقوى دا پارا چشلي واي دا بز مش دا پارا خير واي حال دا چه امام شافعي رحمه الله پا تقوى کی یو نمونه او مثال دي
او دا رحمه الله